Play. بسم الله الرحمن الرحيم. نن زموږ د کیمستري اولنی لیکچر دی د کلاس 9 ټاپک دی اټومیک نمبر. نن لیکچر کې ان شاء الله تعالی موږ ټوټل ډیسکس کوو چې اټومیک نمبر څه ته وایي. اټومیک نمبر باندې کم ساينټیسټو کار کړی دی. بیا موږ اټومیک نمبر موږ په زد باندې ډینوټ کوو. دا ولې دا موږ په بل په ا باندې ولې نشو ډینوټ کولی، دا په وای باندې ولې نشو ډینوټ کولی. او بیا موږ وایو چې آیا د اټومیک نمبر دوه ډیفینیشن دي، کم یو صحیح دی. آیا د نیوټن اټوم لپاره کوم یو ټیک دی او چې کوم سره چارج دی هغې لپاره کوم ټیک دی، مطلب د آینز لپاره. نو فرست اف آل که موږ وګورو، موږ اټومیک نمبر موږ ډیپینډ کوو د نمبر آف پروټون اور الکترون پریزنٹ ان ان ایټم، چې په ایټم کې زموږ سره څومره پروټون پراته وي یا په زموږ سره څومره الکترون پراته وي، هغې ته موږ وایو اټومیک نمبر. خو که موږ خبرو وکړو ان کیس آف چارج پارټیکل یا ان کیس آف آینز، که هغه هم سره کیټاینز دي که ایناینز دي، مونږ از جنرالي زه خبرو کوم. فرض کړئ زما سره دلته کې ما دا یو ایټم واغوستو چې د هغه اټومیک نمبر زما سره دی سوډیم پازیټیو، ان پازیټیو ما واغوستو. مونږ ته الریډي پته ده چې د سوډیم چې کوم نیوټرل سوډیم دی یا زما سره چې کوم نیوټرل سوډیم دی ان، د هغه اټومیک نمبر دی 11. مطلب په دې کې 11 الکترون دي، په دې کې 11 پروټون دي. خو ان کیس اف سوډیم کیټاین، مطلب دوه سیم الکترون لاس کړی دی، چې یو الکترون لاس کړی دی، په دې کې زموږ سره لس الکترون دي او 11 په دې کې څه دي، 11 په دې کې پروټون دي. نو که موږ دا ډیفینیشن وګورو، نو ان کیس اف آینز دا ډیفینیشن غلط راځي، ځکه چې وایي زموږ سره په ایټم کې الکترون کم شو او پروټون پکې سیوا شو. نو اصل کې صحیح ډیفینیشن چې موږ کم کوو، کم چې زموږ سره موز لیک کړی دی هغه دی وایي نمبر آف پروټون present in the nucleus of an atom is known as atomic number. atomic number موږ څه ته وایو چې د اټم په نیوکلیس کې دننه څومره پروټون پراته دي، دې ته موږ وایو اټومیک نمبر. خو ان کیس اف نیوټرل اټم که موږ وګورو، نو په نیوټرل اټم کې خو نمبر آف الکترون برابر د نمبر آف پروټون، نو بیا دا ډیفینیشن ټیک دی. خو که موږ د چارج والا خبره وکړو، د آین خبره وکړو، د ایناین خبره وکړو، د کیټاین خبره وکړو، نو موږ وایو چې بیا هم سره پای کې یا الکترون لا شوي، که ان کیس اف کیټاین الکترون به لا شوي، او که ایناین الکترون به ګین شوي، نو بیا دا ډیفینیشن غلط راځي. اوس موږ وایو د اټومیک نمبر موږ ډینوټ کوو په زیډ باندې. اټومیک نمبر آر ډینوټډ بای از انګلیش یو کیپیټل ورډ یو الفابet زیډ، په زیډ باندې دا موږ ډینوټ کوو. اصل کې دا زیډ چې موږ دا موږ په وای باندې ول ډینوټ کوو، دا موږ په دې یو بل الفابet باندې ول ډینوټ کوو. نو زیډ چې کوم دی کم فرام ا جرمن ان 1915. په 1915 کې یو ساينټیسټ او فزیسټ او انورس سمرفیلډ او هغه دا زیډ چې کوم دی زیډ یوز کو په د ریپرزنټیشن اف اټومیک نمبر. اوس هغه دا زیډ ولې یوز کو؟ دا زیډ چې دی د سره په جرمن کې یوز کیږي، په جرمن ورګ دم سره موږ ته خی نمبر څو خی دا زیډ موږ ته څه خی زیډ موږ ته شو کوي. وای زیډ چې کوم دی دا زم سره په جرمن ورډ کې راوځي د زول نه، او د زول مطلب دی نمبرینګ. نو دی وایي موږ ته پته چې اټومیک نمبر از آلسو ا نمبر، دا زم سره یو نمبر دی. نو موږ ځکه اټومیک نمبر آر ریپرزنټډ بای زد. اوس موږ خبرو کوو چې آیا اټومیک نمبر چا ډیسکور کړل؟ ټول ونه کوم ساينټیسټ چې هغه اټومیک نمبر راوغوښتو. نو په اټومیک نمبر کې د 1911 نواله او د 1913 پورې ډیر زیات ساينټیسټو په دې کې کار کړل. خو کوم مین کار چې دی هغه زم سره چا کړل؟ هغه هنري موزلی. موزلی زم سره په اټومیک نمبر په ډیسکوري کې ډیر زیات کار کړل. دې نه د په ماډرن پیریاډک ټیبل کې هم زیات کم کنټریبیوشن چې دی هغه د هنري موزلی دی. که موږ خبرو کوو اوس دا کوم ماډرن پیریاډک ټیبل چې دی په دې کې ارینجمنټ اف ایلیمنټ چې شو دی دا اول کېدو د اټومیک ماس په بیس باندې، خو بیا غلط راتلو. نو د موزلی او د سره نور ساينټیسټو مختلف ایکسپریمنټ وکړو او دوی د هغې نه پس څه وکړو، کوم ماډرن پیریاډک ټیبل چې دی په دې کې ایلیمنټ ارینج کړو آن د بیس آف اټومیک نمبر. مطلب موږ وایو چې ان ماډرن پیریاډک ټیبل element are arranged
according to increasing atomic number کوم وګورو د ټول اولم سره هایدروجن دی بیا هیلیم دی دی خو بیا راشي لیتیم دی دغه شان چې موږ زونه atomic number رو پر اوسه واکي increasing atomic number په order باندې زموږ سره څه شو دي زموږ سره په پیریډ ټیبل کې په ماډرن پیریډ ټیبل کې الیمنٹ یا خو شوی دا خبره هم سره د atomic number باره کې اوس ګور atomic number موږ په زړ باندې موږ ډینوټ کوو د زړ شاته لاجیک چې ده هم ما تاسو ته خبر وکړه کوم هم سره هایدروجن د atomic number دی 1 د دې 1 مطلب دا چې په دې کې یو پروټون دی سره باقي په دې کې یو پروټون دی بل دا خبره د MCQs لپاره یاد ساتئ چې په پیریوډک ټیبل کې زموږ سره هایدروجن کوم چې موږ پروټیم د دې کوم آیسوټوپ چې د پروټیم دا د سی یو اټم دی چې په دې کې نمبر اف نیوټرون چې کوم دی هغه 0 برابر دی 0 دی پکې دا کوم غره کاربن اټم یو وګورو هغه هم سره 6 دی مطلب په دې کې شپږ الکترون دي په دې کې شپږ پروټون دي دا خبره زه کومه ان کیس اف نیوټرل اټم چې کله دا سي نیوټرلی او کچا د باندې چارج راشي هغه نیگیټیو کېدل شي پازیټیو کېدل شي نو بیا به اټومیک نمبر کې چینج راځي شي خو موږ وایو اټومیک نمبر دا ډیفینیشن بیا غلط کېدل شي موږ اصل کې خبره کوو چې اټومیک نمبر صحیح ډیفینیشن هم سره هغه زموږ سره دی چې نمبر اف پروټون present in the nucleus of an atom نو دا کوم سره که انیو کې اټومی نو دا ډیفینیشن بیا ټیک راځي دغه شانته کې د دې په اړه کې زموږ سره موږ یو کچرته آی یو اټم پرځ کې زموږ سره کلورین دی کلورین دا یو الکترون ګین کو نو مطلب دا کې بس سره راغلی په دې کې بس د پروټون نه یو الکترون سیوا شوی یا چې د یو الکترون لاس کو نو په دې کې به د پروټون نه یو الکترون شوی کم شوی وي دا زموږ سره وو د اټومیک نمبر باره کې ډسکشن امید ساتم چې تاسو په دې باندې پوه شئ ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې موږ ډسکشن کوو په اټومیک ماس باندې. تھینک یو.